ومن حيث خرجت فولي وجاك شطر المسجد الحرام او دكم زينت توزين وعلوى مخفل ترف د مسجد حرام تا وانه للحق من ربك او يقينا دا حق ديد ترف د ربستانا وما الله بغافل عما تعملون او ندي الا بخبر دا عمل نجتا سيكوي ومن حيث خرجت فولي وجاك شطر المسجد الحرام او دكم زينة تهوتي نوال ومخبل بترب دمسجد حرام وحيثما كنتم فولوا وجوهكم شطرا او هرزيت يتاسون واروي مخناخ بل بترب داغي قول باربا لله خبركي خيالهم دي قبلي دا خبر الله باربا كيوز جينا مسألة سختة دا اقدم قبله بدلش وقنا رجلنا خبره ما الله غير بره خبر باربار كي لئلا يكون للناس عليكم حجة دديد بارتش نشيد خلقو بتاسو باندي سدليل چنا خلقو بتاسو باندي سدليل ونگرزي سنگا يعني كابيت نمخلول حكم ميدير باروكو چي سبار دا يهوديان ساسو بخلاب كي دليل لبيش كي چو گورا تورات كي خداي دي چنا دوي قبله بكما يوهي ابا كابي او استاذ قبله كعبه ندى نبي ابا يهوديان بهم ده دليل پیش کی کنه سبحان الله نو دي ده پر ده قبله سے شو ده بدل شو یا مثال کے ده غبره تبیا وی ده مشرکین ده مکی چتا سو چم دی ابراہیم علیہ السلام پر ابراہیم علیہ السلام قبله خدا ده کعبه ده او تاسو چې ده کعبه ته مخ کوي نه لوی ده دي ده پر ما ده قبله بدل کړه چې دوی دلیل ختم شي إلا الذين ظلموا منهم مگر کسان چې ظالمان دي دوینا الله چې کوم ظالمان دي دغه خل نه بندي ظالمان خو خپل خبره کوي ساسو مخ چې دې کعبه ته ووري خو دغه خل نه بندي فلا تخشوهم واخشوني نميري گي دغوين او يري گي زمانا دې پروا الله وي مکوي کوم چې خبري کوي دا زمونږ لپاره منهج دي خاص کر دایي لپاره چته دې دمو ګورې چې خلک پتا به سي سوې ولله لازم کدي دې کته شهور ګورې چې خلک سوې نو تب تکه دعوت مو نه کی چې خلک واجب ذهن لري عجیب سوچ لري نو ګورې باب کې تجربه الحمدلله چې خوخې شو کنه چې خوخې شو نو د ازم کې به یوچت کې کوم چې تبدي ورسې اسمان ته بده ورسې چې خوخې شو د انسانانو نو دې عجیب طریقه ده نه دا سړی چې کوم خوخې د سره به یې لمو نه ما مولي چې تقریر مخکوله کې اس عام قریبې نه دی به دا قاری او چې ګنا غاسمان ته به ورسې په صفاتونو او یو غټ علم وي قران او حديث علم به سره یو با عمل علم وي یو تقوا دار انسان وي خو چې دې خلکو به دي شي اسمان درولي کوم چې درواچي زما کې دروځي په یو خبره به یو خبره به دي شي ګره اگر سره ختم نه دي انسانانو ته مګوره کبه دوی بس روان شو دوی راځي کول غواړي نو قیامت سحر به راځي دوی بدن ټول راځي نش بس بدن راځي شو بس بدن همیش خفای نشتا دې سره کار خو نشتی زمون کار دې سره چې حق څومره بیان شو او په څه طریقه بیان شو بس دې سره کار به سو کې قبلې سو کې نه قبلې ولي قبلې ولي نه قبلې د حساب کتاب د الله سبحانه وتعالى سره دی په موږ یې څه خبر رسول دې چې الله وی چې لغوی غم مکو لغوی نه مېریږي یریږي سم سمانه یریږي ولیتم نعمتي عليكم او دې د بار چې زه پوره کم نعمتونه خپل پتا سواني یعنی دا قبل می دې لپاره بدل کړ چې خپل نعمتونه پتا سو پوره کم نو دا الله نعمت ته چې زموږ لپاره غوره قبل چې دا هغه را کړو هغه کابه دې نعمت ته کې ولعلكم تهتدون او دې د بار چې تاسو ته نغلار ملوشي نو دا پدې کې بل دا خبره ثابت شو چې په امتحان کې کامیابی دل دي او د غید لازم ته اوس هدایت ملوي چې کعبه غوره قبله ده د انسان د عبادت د توجه زیاده او د الله طرف نه مقرر شوی زیاده نه چې څوک به دغه قبله ته مخکینو دته بس ملوي هدایت به ملوي كما ارسلنا فيكم رسولا منكم لکه څنګه چې مونږ را لېږلې دی په تاسو کې پیغمبر ستاسو نه یعنی د نعمت پوره کول دي سیدي لکه ما چې تاسو سره پیغمبر در لېږلې په تاسو کې دي چې رد دی بچا باندې بریلیا باندې صوفیان باندې
كم ويجي پیغمبر صلى الله عليه وسلم چي دا نور دي بشر نري او ديږي ک الله خوازه وي ما پیغمبر در لګلې پتا شو کې مې در لګلې دې پیغمبر کار څه دي يتلو عليكم اياتنا چلولي بپتا شو باندې اياتنا زمنګ ويزكيكم او پاکي بپتا شو لره د سنه د شرکنا د بد اخلاقنا د بد خيوننا په دې باندې موږ پرون خبره کړو ويعلمكم الكتاب والحكمة أو خيبة ست القرآن والسنة حكمة مراد دي قصة دي سنة دعيبا دا كاري واس وشي سوك دا پیغمبر بطريقة تبلغ كي دا غب سكاري قرآن مبياني هذه سنة مبياني أو خلق بدا بدو أخلاقه دا شرك ودين سباسات نجوز مسألة الدوي چه قرآن وحديث والنبياني هذه دراس اختلافات بدا كي قران او حدیث مو بیانوا زکه چې دی مثال وي د غټي غوخې دی او امتیانو مثال د ماشومانانو دی نو په خټه باندې دړ لایي دی د بس بیانې قصې و بیانې قصه کوا موږ پلاني ملک او پلاني ملک دیس وی شو به دیس وی دا سیدا د دوی خټو لپاره برابر دی او چې دایت وره په خټه باندې دړ لای شو مې تاسو وې چې دا تبلیغ هغه تبلیغ د کوم چې د رسول زم تبلیغ د رسول زم تبلیغ دی چې کوا ځای شوی الله ولا نصاب ورکړو تبلیغی نصاب ولا ورکړو ورکړو کنه یو د رسول صلی الله علیه وسلم تبلیغ نصاب شي شو ها قران او حدیث ته نصاب دا به زموږ لپاره نصاب شي کار به کوو څه بیا نصاب خو ملو شو نو اوس به دا نصاب خلکو ته بیانو په طریقه دا پیغمبر صلی الله علیه وسلم دا تبلیغ دی بیا دا بیا صحیح تبلیغ دی کوم چې رسول صلی الله علیه وسلم کړی الله دې موږ له دې توفیق راکړي ويعلمكم ما لم تكونوا تعلمون او خيبة ستا هغسا چه تاسوبه نفوه دي دين علاوة يعني دي سياسات خبري دا ملك دا امن خبري دا غيب خبري دا غيب مطمئن دا خيرت باس دا قبر باس دا جنت باس دا مهم دا پیغمبر اللوی وي تاسوبه بخي فاذكروني اذكركم نيا دوي ما زب يا دوم تاسو هر کله چې الله پتا شو دومره انعامات او احسانات وکړو دې په مقابله کې واستو سو کوي درې کارونه کوي ذکر د الله ډیر کوي او شکر وباسي او ناشکری مکوي فاذكروني اذكركم نيادوي ما زبيا دوم تاسو واشكروا لي او شكروا باسي زما ولا تكفرون ونا شكري مكوي زما نعمت بمقابلك انسان سكي شكروا باسي نا شكري خبرك يا أيها الذين آمنوا إيمان ولو استعينوا بالصبر والصلاة مدد غواري دالنا فصبر كولو بمعز كولو سرا دي شاید من سرمخ کی تیر شیو التے من تفصیل کرو إن الله مع الصابرين يقيننا الله مرقر دي صابران وخلقو وش دي آيات نو ورست الله سبحانه وتعالى دي أمت د تربیت کارونه بیانې په انسان باندې دوه قسمه حالات راځي د نعمت حالات ته راحت نو بدی کې به څه کوي شکر به وباسي او بل دویم حالت د سړي د مصیبت او د سخت نو باغی کې به څه کوي باغی کې به صبر کوي لازم په انسان باندې به دوه یو حالي یا خو په نعمتونو کې دی یا په مصیبتونو کې په مصیبتونو کې به صبر کوي په نعمتونو کې به شکر وباسي هغه طریقه الله سبحانه وتعالى دی چې موږ ته وښودل تربیت دې امت وکړو او ګورو یا الله مرګر دې د صابرانو خلکو دا کافی نه صابرانو خلکو لپاره دا جزا کافی دی چې الله عزوجل دوی مرګر یې ما ولا تقولوا لمن يقتل في سبيل الله اموات او موای په بار د غچا کی چې وجل شوی دی بلار د الله کی چې دا مړی دی کله چې د بدر په غزا کې سوار له صحابه کرام شهیدان شو نو باز خلکو دا خبری شروع کړي چې پلانې مړ شو د دنیا غ مزي او خوندونه دي شو هغه دې پاتې شو نو الله سبحانه وتعالى دایت نازل کو مو یا که څو ته وجلې شوی دا الله په لار کې چې دا عام مړی دي دي چې اموات نو مراد عام مړی نو دا خبره خو صحیح ده چې مړی دي مړی خو دي کنه په دنیا ته تلی کې نه تلی نو بیا مړی دي کنه دي مړی دي خو الله وایي چې عام مړی وته مو وایي عام مړی مطلب یعنی د نور مړو په شان دي
هذه خاصيته نبدي ايت كولني فائده اللوي ولا تقولوا لمن يقتل في سبيل الله ده الله بلارك جمرش نو جهاد غ جهاد دي جهاد الله سبحانه وتعالى الدين ده باري او ده الله التوحيد ده باري ده رسول الله الطريقه ده جون دي كولو ده باري رسول صلى الله عليه وسلم جاءت بوسيكو يا رسول الله يوسره ده خبل قبلي ده باري جنگي يعني با قبلي باني جنگ راغله ده او غم خامخ كسان كافران دي او ده قبلي ولا مسلمانان دي ندوز ده كافران وسر جنگ كي خو با دينية تنكي جاء ده اسلام ده باري لگيام ده مسلمانو ده باري بلگه سر ده باري لگيام ده قبلي ده باري لگيام جو هم سره ده خبل وطن ده باري جنگ كي وطن باني كافران راغله دي او دا مسلمانان دي دا مسلمانان په سب کې خو نیت او اراده ده کده چې صرف دا ملک آزادو د کافرانو نه نه د اسلام سره شتي نه د مسلمانانو سره کار شتي خو دا ملک دی ویله خور زمون خوره ده خوره څنګه ده زمونږ خوره ده وی او دې چې د فائدې لپاره د خبره ساتي دا بس خلک وی خپل خوره خپل واک هغه ته خبره ده زمونږ د عقیده خلاف خبره ده بس چې خپل خوره خپل واک زو خپل واک شتي مغر الله سبحانه وتعالى بدين رواني چې الله سوي الله پیغمبر صلی الله علیه وسلم ما خبرې منو دا خبره کوم چې خپل خپل خاور او خپل واک دا هغه خلکو خبرې چې لزم کې له دومره غلو ور کړی دی وطن لا چې دا وطن په دین له پاسه کړی او د دې شتي زموږ په معاشره کې ډېر چې وطن وطن پرس او قوم پرس خلک نه غوی د دین سره کار نه دا غوی د قران او حدیث سره کار نه سی د قباسی ده پښتانه کته شو پنجابین برش زمون ملک دي شو پلانی ملک دا وش اګه ته سوچو وکړ چې اسلام په کومه درجه کې دی زمون په معلقه کې اسلام په حالاتو کې دی مسلمانانو ته سم سړي دي سم سړي نه دي د ته پوس کول غواړي خو د قوم پرس او د وطن پرس سړي کار نه ده دا کار د مؤمنین نیو سره ده دی چې خپل وطن د پاره جنگي نه جهاد س جهاد نه شري دریم هغه سړی دی چې خپل زور اخکر کول لپاره جنگي چې خلک زما صفتو کی نه دره جهاد ته صحیح جهاد دی نه دا غیر شریع جهاد سلورم هغه سړی دی ریاکاری لپاره چې خلک زما صفتو کی چې پلانې سره مجاهد دی زورور دی زړور دی تکړه دی نه دته دره جهاد څنګه دی صحیح نه رسول الله صلی الله علیه و سلم ټول جهاد صحیح نه جهاد چا صحیح دی من قاتل لتكون كلمه الله هي العليا چا چې جهاد کو د دې لپاره چې الله دین سي دا مخ کی شي دا اوچت شي دا ښکار شي دا زورور شي په دې سره جهاد صحیح دی او د دې نه لوجه سي دی هغه جهاد صحیح نه نو شي مسلمان ملک دی او هغه باندې چا حمله وکړه کافرانو کې دل کې دفاع کوي د دې ملک او به زمونږ ته پوښتنه چې خالق زه چې د دې ملک دفاع کومه لکه دا ټول اسیزي او که زه به کوم شم پالتو لاړم نو موږ هغه ته دا وایو چې ته نیت برابر کولای شي ته دې سي نیت یې کړه چې زه چې د ملک دفاع کومه د پدې کومه زه چې دلته مسلمانان اوسي چې دا مسلمانان بندگی وکړي د رب العالمین زه چې دې ملک دفاع کوم د پدې چې دلته اسلام دی دلته توحید اواز چې دلته د رسول سم طریقې ښکار شوی دی دلته بغي خلک عمل کوي نو چې هم دغه طریقې رواني نو به د جهاد څه شو د وشری جهاد شو خو چې ما حج دې د پاره چې زما د ملک د خوري سره کار دی نور مې اسلام او د مسلمانانو سره کار نشتی نو د جهاد سره څه جهاد نه دی نه دي ځکه ولني فائدہ ده چې ولا تقول لمن يقتل في سبيل الله اموات في سبيل الله تکي بګراغله زمږ په دې ملک کې دا شهید ته ډېر آسان دی دوه کسان راپاشي ډز ډز یو بل ووري بس داسې شوي دي شهیدان بلکې ولیاذ بالله الله سبحانه وتعالی په حال به رحم وکړي نو بس پکې یو پکې دی سندرې ویلې دي کویت د کویت دمو او ما په خپل هغه ویډیو کتلې دا سندرې ویلې سپیکرې مخې ته نیولې او په دې سټیج نه چې بس رولي کې ساتي وسی نو داغه په اړه نوم یې خو دې د سټیج شهید دا د کوم ځای شهید دی سټیج نو بس بګر کرکټ شهید دی او بس بګر ولي عز بالله دا شوکی موکی چې کوي د جوجل کې چې به بده شوکو شهیدانی نه
دا كوشي داني دا شهادت سديسي قم خونه شهادت ملاوي شهادت أغي إنسان تملاوي جغل الله بلاركي شهيش او دویم دیز کی دریم خبر اوس داشو جزم من کول شو کنه چې پلانې شهید دی او کنه والله اعلم دغه راځي خبر موږ ته داخ کاری د عقیدې سره برابر چې وسړی کړه الله بلر کی مرشي نو تب دیس جزم نه کې په خبر نه جره شهید شه په خبر باندې کې نو تب څنګه پلانې ان شاء الله شهید شه دیس به یا پلانې شهید شه دې کله وړي یا پلانے مرشوے دے اللہ دی شہید وگر زید دیسے بوئے جزم بنے کے اولی با جزم بنے کے پنیتونو او پزرونو بنے سوک علم دے اللہ علم دے کہہ دیشی دے سڑے جاسوسو کہہ دیشی کہ نیچی کہہ دے جاسوس تے دا مسلمان دا مجاہد پا جامع کی دے او مر کرے شو دا کافرانو طرف منگو جا ہا شہید شو غریب نا خوراگل جاسوسی لو اتے شہید شو عمر رضی اللہ مدینہ منہ کولا تو شای امام بخاری رحمه الله پدی مسئله باندې باب ترله باب په بیان دی کی حدیث باندې پلانې شهید دی جزم باندې کې نته باندې شي پلانې ان شاء الله شهید دی کله یو وړ خبر صحیح شو کنه کله یو وړ یا پلانې مرشه دا مرته کې ویل شي دي چې الله ودونی چې مړ دي خو عام مړ نه دي نور خو مړ دي کنه دا هم ټول مړ چې ساتي وته دي ساتي وته کنه دي نو ساتي چې نه وځي پښتو کې غته سوې مړ دي نو پلانې په جنگ کې مړ شوی دی یا پلانې قتل کړی شوی دی یا پلانې کافرانو په لاس وجلی شوی دی الله دې شهید وګرځي بده څه وایي نو کوم دې چې دې شهادت حقداري یو شهید دا وسبوته ملو شي او که حقدار نه وي وسبوته نه ملوي په جزم کې دا نقصان دی ته چې وجه پلانې شهید دی نو شهید جنتی که جهنمی جنتی نو تا چې دا وجه پلانې شهید دی نو تا ګرنټي ورکړه چې دی به کوم ځای کې دی به جنت کې دی او دا الله ته پته ده چې څوک به جنت کې او څوک به جهنم کې خو زموږ به ښه ګماني په نیک سړي باندې زموږ ښه ګمان دی او په بد عمله سړي باندې موږ یریږو د عذاب نه خو د نیک عمله سړي دپاره دیسې نه شي ویلی چې دی به جنت کې دی او د بد عمله سړي دپاره نه شي ویلی چې دی اوس به کوم ځای کې دی په جهنم کې الا دا چې مبارک چې الله او د الله پیغمبر صلی الله علیه وسلم بیان کړي دغه څه ابو جهل بکم ذکرې خوازه خبره جهنم کې ابو لهب جهنم کې فرعون په جهنم کې ابو بکر صدیق رضی الله عنه کوم ذکرې جنت کې عمر رضی الله عنه جنت کې بلال رضی الله عنه جنت کې ولې چې دوی گواہی د رب العالمین طرف نه شویل د رسول صلی الله طرف نه شویل خو کوم کې یو نیک عمل سره مرشو سم نیک عمل به حدا نو موږ به سوایو چې زمونږ د الله نه امید دی ان شاء الله چې جنت ته بتلې امید دی خو په خبره نه کو او به موږ کې بد عمل انسان مړ شو نو موږ به سوایو چې جنم ته لړ نه موږ به وایو چې یریږو به الله دې برحم وکړي خو یریږو به د دې بد عمل د لاسه پیری خو په خبره نشي کول زه په مشرک دوه خبرې چلی وې زه خره پارام شو څه شو عائشہ رضی اللہ عنہ یوز رسول سم مخ کی دو وی رسول اللہ پلانی پارام شو رسول سم غوسه شو وی پارام کی گو خواغ سڑے چا اللہ یو بخی ہوئی سی جی پارام شو چی کم سڑے اللہ ونا بخونو با قبر کی سختی چی کم یہ دنیا نے سختو نگرانی دیو لیادو باللہ نو صحیح آرام کم یو دے چی انسان جنت تلڑ نو من تے سب پتا جیلے جنت تلڑ نباز زمان کی دا مشہور خبر وی غریب غوٹی غوٹی جون تیر کنو اس شو اس پارام شو خطرناک مراحل گران مراحل خو شروع شو او ته پارام شو دعا کو چې الله یې پارام کی خا او دني بی دین مبارک بس وی لګو سره دې بی دین نه زو داخله کې اوس به پته لګی دی وی کی دی چې الله بخله کی دی چې زن کرم بو وخت کې بس الله به مهربانی کړی یا کی دی چې دې مرګ ته نه جدي دغه وخت کې جره توبه وشتي نیک اعمال شروع کړی مو ته ول اخیری جون نه لیدله لګو چې سره دې موږ سره نه استه خبره وګدو مزګه چې زړه قیمتي مسله عقیدی سره تعلق ساتي یو سره موږ سره مثال کې پاکستان کې اوسېږي افغانستان او موږ چې ورته نړیر بي دي نو بلر دوبۍ ته سعودي عرب ته سفر وکړو په کلونو الته وو د ودري کال تیر ګال ته مړ شو او موږ ته کوم ریکارډ معلوم دی هغه پاکستان او افغانستان هغه بدامل ریکارډ موږ ته معلوم دی نو موږ سو جاوس په پته لګیدلی نا خدل تر هغه له جوړی خشه موږ ته خبروم نو په خیری وخت کې الله سبحانه وتعالی دې نږدې شي او موږ ته خبروم نو دا مسله واضح شو که واضح نه شو
چې سړی د کافرانو سره په مقابله کې مړ شي نو تاسو به دې سوئ چې پلانې شهید انشاءالله یا پلانې شهید دی که لو وړ یا داسې ووایه پلانې وجلی شوی دی الله دې وله د شهادت درجه ورکړي او څوک ته باندې دا اشکال دا شبهه پیش کولی نه شي ته چې دا ورته ته خبرې سي بیا به څه جواب ورکړي نو موږ دا وایو چې سړی د الله په لار کې مړ شي زموږ په ښه ګمان دی چې انشاءالله دی به صحیح دی به شهید خو جزم نشو کولی ولا تقولوا لمن يقتل في سبيل الله أموات أو موايب بارد غجاك جوجل شويدي فلا رد الله كي تدعى مردي بل أحياء ولكن لا تشعرون بل كي تجون ديدي مگر تاسون بويغي تجون ديدي كبه دي زمان خبره پاتي شوه نبي ادم بريليانو لدين خبره وبرابروه بريلان سوي مري سيدي جوانديني الله وزر سوي ولكن لا تشعرون خطاو ستا دغت جوان بطنشتي زكي دغت جوان فكم جي كيري دا ببرزخ كيري دا جوان ديسي جوان ني لكي دا دنيا جوان جيري لكي وچي مك سنگ جوان ديو ديسي دويني دي جوان دي دوي سنگ جوان دي الله أعلم خو جوان دي بكم جي كي جوان دي ببرزخ كي جوان دي سبحان الله دلله کلام سبر خوږی خبري وي دوی ژوند دي به وسوي تاسو غره پد نشتي کله خبر پد دي پد شي دوی ژوند دي بیا خبرېله دغه چې وایل چې وګور الله وینا نو موږ بیا دغه خبرېله ته وایو چې وګور مخ کې خو بره کوي ولکه الا تشعرون مگر تاسو دي ژوند پد نشتي او مخ کې صورت کې برایشي په صورت ال عمران کې قالت الله سبحانه وتعالى سوي احياء عند ربهم جوندی دی بکم جگی پنیز در ربستا من دینه یو خبر در جون نجینا سنگ جوندی حدیث خو پیغمبرانو پا برزخ کی جوندی دی زکر چی در پیغمبرانو در جر شهیدانو نا او چی در خود در طول جوند کم جی جوندی در برزخ جوندی من در در جوند پتنیشتی ولنبلونكم بشيء من الخوف والجوع او خامخا من بامتحان رولو بتا سباندي بمامولي شزرا ديرنا وسلا دي كده خبر ذكر كي چي بتا سباني بقسم قسم سراجي امتحانات راجين صبر بكوي او امتحان دي ده پر راجي چي انسان بيشي پاک لکه سره زر چې په اور کې واچي د سره پاره چې صفاشي د سند انسان په دې مصیبتونو کې د مسلمان خه قیمت کې یو پاکي ندیږي کله دا خبره وکړه چې په تاسو مصیبت راځي نو کله نه کله د مصیبت ته یری په شکل کې والجوع والوجنا كرب دلوقي بشكل غريبي بي ونقص من الأموال أو دكم والد مالنا والأنفس أو نفسنا نفسنا يكلنا كرب زستاس وخبر قلوان وجنا نفسنا بكمي والثمرات أو دميونا باغونا بخرابش لم امتحان ديك بس النشت امتحان ميوي بكميش وبدورة وبشر الصابرين أو زير ورك سابر خلقتا تسوك دي الذين إذا أصابتهم مصيبة حق خلق دي تكل ورسي دوي تسمصيبت قالوا ويدوي إنا لله وإنا إليه راجعون يقينا من دالايو أو يقينا من قاغت ورقرزي دنكيو من دا الله یو هغه ته به پوښتنه سبحان الله سوره خوږه خبره دا د مؤمن عقیده ده چې څه چې دا د الله دی او څه چې واغستې شو دا چاو دا هم د الله او بس د الله بچی ته خپل بچی کې ځای سره کوي نو دې څه باندې کې لکه زموږ په دې علاقو کې چې مصیبت راشي یا الله خاص کر د زنانه دا خبره ډېره کې وی الله چې تا موږ لیدلې او کفر خبرې دی ګوره او دا بس بګې سوې وی الله چې د په زیاده خپلانه بوډا وجلې ونه انتو ز الله پکارو دی کوتی وی الله پو هدی بدی بانی چی ده بودا وجل پکاری که ده زوان وجل پکاری نه ده قسم خبری او ده واویلا او ده ویرونا او کپڑی شلول او غال شلول او ویخت ویست او زان وحل او زمکول زان را چول او ده جاهلیت خبری کول رسول صلی اللہ علیہ وسلم وی ده زمون ده مسلمانو کار نده
منگو بدغه ټیم کې صبر کو ها اجازه شتي په شریعت کې رسې اجازه شتي تغم په وخت کې د جړه چې سترګو نه وخت کیږي هغه جړه نه جړه سره چغي سترګو نه وخت کیږي د رسول زم هم تیری دا ټولې مسلې تفصیلی دي کتاب ریاض الصالحین شرح منګه کو الحمدلله فعام رزقي پغې کې د صبر په موضوع باندې تقریبا درې دي کې سلور درس ما کړی هغه درسونه ووري هغه ډیر فائدہ مند دي او د بلوغ المرام شرح کوم په عام ورځو کې بای کې موږ د جنازي مسائل بیان کړي نو بای کې موږ دا مسله بیان کړي چې مړ وشي نو هغه بس جړه په کومه درجه کې جایز ده او په کوم کې نه ال تم خبره تفصیل کړي سره دلایلو نو هغه ته ووري نو دا د مؤمنانو شان ده چې دوی دا خبره کې ان لله و ان الی رجوع خدیجه کو صلی الله دا ویلي چې کله مړ وشي نو دوی دا خبره کوي د شي ویلي سی وی وی چې مصیبت وته ورشي دا کوم مثال زمون خلکو کې دا دسی خبره مشهوره لکه دی وکسته چا گاډه پټکو چاو ته ټلیفون کوي ته نه چا گاډه پټ کړه ان لله و ان رب له تقولي څوک مړلس مصیبت ته کنه گاډه پټول سي دي مصیبت ته بل څه خبر را لکه وړه خبره ده مصیبت ته مصیبت خو مصیبت یې کړه ته په هر مصیبت کې دا خبره کې دا خبره سیم دي دغه لپاره نه دی د مړي لپاره لکه څنګه چې چاته وې الله دې وبخيول مړلس دې بخانی ته موږ ټول محتاج توصيف د مړو لپاره نه لیکل خلله بدوی له سور کې دې دغه کې اولائک علیهم صلوات من ربهم ورحمه دغه کسان په دې باندې سناګان او تعریفونه دي د الله د طرفنا ورحمه او مهرباني ده او اولائک هم المهتدون او دغه کسان دوی هدایت موندون کړي ان الصفا والمروه من شعائر الله یقینا صفا و مروه د نخود دین د الله ندی د دې د مخکینه ته نو سره تعلق ده د سپاره چې شروع شوی د دې ایت سره تعلق شته صفا مروه قبلی سره تعلق ده کړه صفا مروه به کوم ځای کې ده او دا حرم کې ده نو د دې باس روان دي یقینا صفا و مروه د نخود دین د الله ندی په دې کې مختصر د خبره ساتي چې مشرکین دا چل کړه چې په صفا مروه کې دوه بوتونه یې خو دیو دا غینو مونږ چاته معلوم دي اساف او نائلا دا یو په یو غرب صفا مروه د غرونو ته وای یو طرف نه منډه شروع کی او بل طرف ختمي یو طرف نه چکر شروع کی او بل طرف ختمي دا نو دا یو صفا یې بل مروه په دې باندې دا بوتان پراتونه د مشرکینو بل دي بوتانو د پاره چې دینو دا ځکه عبارتونه کول نو د دې بعض مسلمانانو په ځل کې دا خبر راغله چې صفا مروه کې هم مخکې دوه بوتان پراته وو نو کو بدی ځای کې موږ منډې وو نو دا خو د مشرکانو سره مشابهت نشو نو الله دا آیت نازل کو إن الصفا والمروة من شعائر الله يقينا صفا ومروة نخود دين دالا ندي فمن حج البيت ويعتبر نسوك حج بيت الله كي أمركي فلا جناح عليه أن يطوف بهما ننشتيس قنا بدبان دي جزي رازي فميز لدي دوانوكي الله جنانا دغس خبر بكي نشتي ومن تطوع خيرا او چاچی بخوش علی سر وکڑے و نیکی فإن الله شاکر علیم یقینا اللہ قبل ان کے دے و پوہ دے إن الذين يكتمون ما أنزلنا من البينات يقينا وكسان چپٹیا غس چنازل کڑی دی منگا دخکار دلیلوننا والهدى ود هداية خبرنا من بعد ما بينا للناس في الكتاب ورسط دینا چی منگا غوازی کڑی دی دخل کد پارا پا کتاب کی وس الله سبحانه وتعالى هغه خلکو ته سخت زورنه ورټنه ورکي چې د انبیا او د رسولانو په ذریعه را لېږلې شوې هدایت او ښکاره حکمونه او د دین مسلې پټي او دا مرض پچا کیو په يهودو بن سارو کې حق او ته معلومو هدایت خبرې او ته معلومي خو هغه څه کړي پټي کړي نه زموږ په امت کې څه خلک شته چې حق پټي دنیا مليان مرته داسې ملو چې د حق نه خبرې خو حق څه کوي پټي کم دلیلونه کم د هدایت خبرې چې دی هغه ته خمالومی دی خو نه بیانې وي خلک برته به وږي تداوس پور نه بیانوي
الله خلق لرتنا وركي چکم خلق دا کار کی اولائك يلعنهم الله دایکسان لعنت کی بدوی باندې الله ويلعنهم اللاعنون او لعنت وی بدوی باندې لعنت کون کی الا الذين تابوا مگر کسان چې توبه وستا واصلحوا خپل عمل برابر کو وبينوا او خکار کړه پټه خبره فاولائك توب عليهم ندایکسان مهرباني قوم بدوي باني وانا التواب الرحيم وزدير توبه قبل انك مهربان يما ودي قال لدي سبحان الله مهرباني تو غور جينا كسوك توبو بس بي خير دي الله يزي توبه قبل خطوبه كي شرط ولا جو توبه بو بس خالص عمل ببرابري او كمي خبري جي پټي کړي هغه خبر اخره کي نبي ابو الله توبه قبل إن الذين كفروا يقينا غكسان كفر كرده وماتوا مرشو وهم كفار بدزي حال كي جدو كافرانو أولئك عليهم لعنة الله غكسان بدوي باني لعنة الله ده والملائكة ود ملائكة والناس أجمعين أو دخلك طولو خالدين فيها هميش بي بديل لا يخفف عنهم العذاب سبقنا كريشيد دوين عذاب ولا هم ينظرون أو نبدو إلى مهلة وركريكي وإلهكم إله واحد أو لا يقدم بندق استاسو يو إله يوم عبد لا إله إلا هو نشتي حق دار دبندقي سوى دلانا الرحمن الرحيم جعام مهربانا وخاص مهربانا دي ودي جيك الله سبحانه وتعالى قبل توحيد بياني جي خلقو اللو بيجني أو مؤمنانو تاللو جي دا قيدة مضبوطة راونيس نو بديواني بيا الله بس دلائل خيبة من جزء حق داري ما دينا ما جلك مو قد هدته إن في خلق السماوات والأرض بيشك ببيدايش دسمان ونودز مكك واختلاف الليل والنهار أو ببدل يدودش باورزك والفلك التي تجري في البحر أو باقشتوك چرواني دي بدريابك بما ينفع الناس بدي وجه فايد وركي خلقتا وما أنزل الله الله من السماء أو باغسكي چرالي قليد يلا دبرنا مما سوبا فأحيا به الأرض بعد موتها بس رجوان دي كرا باغي سرزمك بعد موتها قرست دوچوالي داغينا وبث فيها من كل دابة أو خاركري دي بديزمك كيار قسم زناور وتصريف أو قال ولو رعلا ولو دعوى قانوك والسحاب المسخر بين السماء والأرض أو قاغ وريزوك چزولد دي دي بميز داسمان أو دزمكك لآيات فدي طول خبروك دير نخي دي دسنا خي بكي دي توحيد لكن مخي الله هوي چين استاسو دب مندقي حق دار سوك دي اغي والله نبي بدغ الدعوه باني ات عقلي دلائل وركو شو غورا لازم کو سم پیدا کړي وګور شپه ودي ورځي دي بدلول را بدلول تو غورا وګور دي کشتو ته الله په حکم سره واني په درياب کې وګورا چله ساتر د اسمان نو بره وري نو باغي باندې دا ملز مکه چې لغره ژوندې شي وګور دي د چله ساتر قسمه قسم زناور خور کړي بده زمګه کې وګور دي هواګانو ته او دي سیلو ته چې الله یاله راړي وګور دي ور یسته چې زولن دي په کمځي کې زمکه ور اسمان مینس کې الله وي بده کې نخې دي د چا د پاره لا آيات نخدي لقوم يعقلون داخل كده بار عقل لري نخدي خود چا ده پار دي د عقل خوندان ول پار دي چا سره چ عقل نه وي نغه ده پار ده سي کم خل چ عقل نه استعمال ول غو ده قران نه ويس وي کنه وي د بريليان صوفيا قبوري شي ګند ټول قران وي خو عقل نشتي بدي قران کې سوچ نه کوي دي قران نه فائدہ نه اخلي دا دلیل له بده باندې چې هغه د عقل نه کار نه اخلي نه چې کله آیت راورشي قران او حدیث د
نو بیا انسان اوس د عقل نه کار واخلي نه خبره وته خوازی شي د دې چیز موږ درس ختم ته ورسېدو یو سل او سلور شپیتم نمبر آیت موږ ورسېدو ان شاء الله سبب د 165 نمبر آیت نه شروع کوو.